двосороки, дагеш افتتاح کیگی اول مولانا صاحب جی غفیتہ کٹ گئی بیا مسلم لیگ نون والا جی اغوی فیتہ کٹ گئی او آخر کے اسفندیار ولی خان خودے پی گی آئی او دے زوانانو دے تجول کو چوس پہ انشاءاللہ پہ کسو کی گرجو فیتے بکت گئی اخو تاسو دے تجول کو ناغد امتلے دے وی پملا میں دل دے خود افتتاح لبی امر عالم پتا سو احسان کوم اس زو د دې خبرې وضاحت کول غواړم چې دلته به ډېر سپین ګیري او مشران ناست دي چې کله د دې حلقې نه تاسو زما بابا نثار خان الیکټ کړی و او هغه وفاقي وزیر شو الکانو ته نه وایم خو چې دلته کوم سپین ګیري ناست دي زه دوی ته وایم چې یاد کړه هغه وخت کې هغه ضیاءالحق راوستو او جنیجو صاحب یې راوستو یو صدر و یو وزیر اعظم و او هغوی د دې تحصیل چار صدې د اول تحصیل و د پیښور دې له د زینې حیثیت ورکو او ورسره اعلان وکړو چې دې زلې ته یعنې چار صدې ته به د نوخار نه ګیس راځي او هغه اعلان سر ته ورسېد او مقشان د نوخار نه دا ګیس راشروع شو لومبې په پلانګ او په بابله راغی او بیا په خورېدو شو د دغې هغه ثبوت او هغه لیکل د پرزیدنسی آرډرز هغه مونږ سره فریم کلي پراته دي خو هغه پرېږده بیا درته اوس لنډه خبره کوم د دوسرو خلکو ته او د پی کې اټاره خلکو ته چې کله نصیر خان ناظم اعلی و سید خان ایم پی ای و هغوی دلته جرنل مشرف راوست او جرنل مشرف د غونډې پی کې اټاره لپاره د ګیس اعلانو کو پاغې کار شروع شو په دغه دوران کې بل الیکشن راغی الله ته منظور نه وه مونږ هغه الیکشن بیلو زمونږ په وخت کې چې کوم ځای پورې په پی کې اټاره کې ګیس خورېدو هغه خور شو باقي کار روان و د نشنلیانو دومره تنګ نظر دی دا دومره بنیته دي چې هغه روان کار مندې دوی هغې وخت کې خپه کېښوده د څه دپاره وی په دې د نثار خان نوم کېږي زه د دې خبرې په هر قسمه تسلي کوم او چې دا نن بیا دا پایپ خور شوی دی زمونږ د دوه سرو صدر ګوهر او چې کوم د دغې سویګیس ټیکهدار و قادر کاکا هغه د دې خبرې ګواهیان دي چې هغه دواړه ما وزیر اعلی صاحب له بوتلل وزیر اعلی مونږ جی ایم له ولیږلو او هغه زړه کاته چې کومه دوی بنده کړې وه پیسې بیا دومره ویم نه چې کوم دی پکې دوه ګزه کار کېدو بیا به نیم ګزو شو خو دا د وزیر اعلی صاحب په اوډر او د هغه په وینا چې دا نوی کار نه دی دا زول کار دی او کم از کم دا غټ پایپ چې دی دا تر د دوه سرو پورې دی ورسي ما د دوه سرو ملګرو ته د ابراهیم زو ملګرو ته په هغه وخت کې مې اطلاع کړې وه خو نن به دروغ نه راځي قوم زه تاسو چې خدای او رسول ته وګوره منافق غل او د پښتو او د اسلام په نوم چې ټول عمر ما ته دوکه کړو دغه خلک وپېژنې د حق مرسته وکړې د عمران خان مرسته وکړې ملګرو وی د نیسادی دا پارا دا گیز دا پای پیلانو کا اس ما تا بیا لکه دا مولانا گارشا یا دا اسفندیار خان پشان دا دروغ ایلانو کم زمون پلاس کی گیس نشتا من منافقت او دا دروغ و سیاست کونا خو انشاءاللہ دا تحریک انصاف وقت روان دی او یاد ساتے چی تو دا مخ کستاسو دا گیس اللہ تعالی سر ترسی انشاءاللہ